راغلي اوس پلار یو کور ته رواني. مننه مننه مننه. زما یو مرګری دی اوس لاړو په دې ساعت په دې ساعت زمانه لاړو پوه شي په مخ ستا ته پوسونه کوي ستا ته پوس کوي سره دلته سوره پروګرام کو پرون نابل پرون هم کو چې دی نو ستا ته پوس کوي همونږ سره داسې دغه نو بس په دې وجه نور ښه یې که نه خیر دی شکر دی. خامخا بیا دغه وکړې زه به ورته ووایم صحیح ده صحیح ده زه ټیک ته زه بس ګپ لګوه آمین. مننه مننه مننه. السلام علیکم سلمہ کو کو. وعلیکم السلام څنګه یې؟ خیر دې زه دې ګورې ډېر جوخ پړنې مخه ستا ویډیوګانې زه ډېره خوښومه او ستا اخلاق هم زه خوښومه. مننه مننه مننه. نور ته ښه یې برابر شکر دې خیر ته دوبۍ کې آوا خیر دے ماوی کا تا پاکستان کی نه دوبے کی سعودی تا پکیم را چکر شای چرتا کنو انشاءاللہ اللہ را خمو کی رازو بکنو سعودی تا پکی ٹور را ہوئی منگ سر او پکیم دلتا کی میلاو شیو انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ در خمو کی را بشو نور خیلی برابر ہے شکر دی خیر دی تاسو ښه یې کنه بس خیر دی زه خو ستاسو سپورټ کومه کسانو ته م یم سلمہ کوکو چې دا ډېره ښه جینۍ ده. مننه دا تاسو پخپله ښه یې کنه ځکه تاسو ته مونږ ښه ښکارو نو والله په ما خو ډېره ګرانه یې صحیح درته یم والله بس مننه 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 او ماشاءالله ستاسو اخلاق هم ښه دي ماشاءالله بیا نه کې خبرې او لکه نه د دې نورو جینکو په شان ته نه څه د ګفټینګ لالچ نه څه د بل څه مړه نو مونږ بې پوهېږو نو بس مونږ تېره او خلک راولې بس چې چا ګېوې بس بیا هغې ته واچوم نو بس ساده جینۍ یې که نو الله دې کامیابه ساته پوه شوې الله دې مه خرابوه چېرته هم سلمى بخيرونو بخيرونو سنگه خيا جوړي تکړه چیر پروانه زه بس کورته زم کورته زم سوالي ده سب لري تلي وي کس نه او بیت مزاجی سنگه دی خیلی تکلی سور کی شکر دی خیلی تاسو خیلی کنا بلا چی تو آگانی دی پرون دو سر سوک ما شوم دا سوک ورانا دی و سوکو ما شوم او دیو کی دی سر ویڈیو کیا دی آو آو ما دا دل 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 صبر نجي نوري صغوري دي سلمى موسم سنگ دي بارا مارا رشتا کرا سلمى ما دوبای کی خریدا که گرمی دا دلتا خودورا جی گرمی بس شروع شو شے
سلمان میچ میچ په خی کنه. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. هلو سلمان. سلمى يا ستا نت باجا دي يا زما دي يا بلچا دي يا چا ستا نت باجا دي اه سلمى اواز استاد صحیح راځي صابر خان څنګه الله صابر خان جوړه په خیر ورو خیر دې زړګي ته خي شکر دې برابر ته چرته اي بس خیر یار استاسو دوا ده الحمدلله ملکم ملکی څنګه صابر خان ماته وې سلمى و سلمى صابر استا نیٹ صحیح نه ده صابر صابر خان نیٹ ته انخلي زه سعودي عرب کې ما سعودي عرب کې بس هغه کوي شو ها دغه دا ما زما ویډیو سرم یو ویډیو مالم یو ویډیو جوړه کا چې دا ایډی لگا پاسي تا ویډیو لکه کسان زیات ګوري نو صحیح ده انشاءالله جوړه به کوم ها یا زما دې ویډیو سره ډویټ وکا صحیح ده صحیح ده نور بس چې صحیح نو موږ در سره ولاړ یو خاصه پورت ما پورت تیم کو ټیکنالوژي نه بغیر چې هم څه خدمتې تابعدار یو ولې نه مننه ساده جی نه یې پوه شوې ځکه چې زیات زمون په دې ساده والی خو غي زیات د نورو جن کو په شان دی لکه قصه او دادی نه دی یادي نو مله مو قصه نه کوم انا نه خوشاله شه خوشاله شه انا لکه اوس دې ډیر شور ده بده دا کې مرګریا څنګه یې خی او خی ته خی خیر څه سګی دا گی دي چرته ګوګلېږي نور خیر ده خی مړ نه جوړای ما بوله تبا مې وسمه تاسو ورځ حساب تبا مې وا ہلو گفٹن سنگے بڈے خیر دے بڈے تا زو دا چاہتا پوسم نہ کہ بیماران پراتیو بیمار او کنا پتہ نہ لگی جی سو اجا دا مڑا غور دل تا بل را لوٹو خیدو بس زی مو نیو ما تیم نی ولے کے سنگا دا شکر دے جے تٹی کی ماڑی تما تے کال کر یا یونس شرطا دے یونس ہم گاڑ جیت دا چرته روان یې مننه مننه عبد الله مننه دا ابزو به نه روان یو ما خسته خان څنګه چل دی خسته خان مننه خسته خان ډیر ښه سړی دی سلمى ها او زه دې ما ته گیفتینګ کوي کوم په زو تاسو نه پوهیږم بس کډیر در سره دغه خو دې خوا کول بیا یو ویډیو ز در لګم هغه بیا شیر کاخه وینا دا سیګار نه کوم ما نه بیا هغه شیر کا ورته بخپل بسم شي کورانه کول گیفتینګ در تنه کوي بیا هغه شیر کا ورته ها
مننه عبد الله، مننه سو پروگرام لا تلی وای کنم تاسو چا کرم والی آو خا دا بیا خو خا دا سو گزارا مو شو آ شکر دې بس الله رحمت دې زه شکر دې شکر دې چې گزارا برا وانه مړ نشته نورا سم خوندونه نشته دې اب دغه شاخو زما زما په خیال شاخو دغه له خوشو استعمال خوشو که څنګه ده نه نه هغه پاکستان ته تللی دی پاکستان کې دی او کنه خو په پاکستان کې خوشو کنه نه نه مړه دا یا سی هغه خلک چې زی هغه له ویډیو ما ما خو ول کده لاړو نه مړه خ ما ول چې زو کانه په بلا واړو نه نه دي تلې زمړ ستاسو دعاګانې مونږ سره وي مونږ دا د شیګنې راواغښتو یونسته وای چې اوس په طریقه یوازې تلېږو درېمه ورځ ده چې نوم راغلې ما بیا راشي لګلی وچلوه چې دا خلک اوده دي او کمیخ دي ښه دې وکړه که نه نو مننه عبدالله مننه د ورځې راشه ورته د ورځې راځه ورله د ورځې لږ ټایم ورکوه نو درېدو مننه ډیره مننه ډیره مننه نه دا ډیره غټه مزه کوي دا ټوپۍ چې پکې په سر شي او دا بریتي کنه اذر ته ما دروازه غو هنیټ زما هل لږ کمزور اې ده ها تا دې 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 کمنټس کې دغه شو دغه ښکارې دونه خو تر کمنټس کې ساکټ صحیح هوا السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تمہارا جوڑا یہ بس رہے گاڑی کے ہم جگہ گھاگ میں سو گئے بتا کر نیٹ کا سوان ختو نیٹ کے مسئلہ وا نیٹ کی دبل چام کا سو مسئلہ دا نیٹ انخلی
مننه عبد الله، مننه مننه مننه. سلام سلام سلمى، څنګه يا خي؟ وعليكم السلام، څنګه راشد خي؟ خير خير، نور دا ملګری دوستان خري پر زما په دغه خوخه دي خوغي وي بیمار خا و سلمى ته گپ لگا و ز کوشو مخا ده صحیح چې الله پامان نټ بګي. اوکے شو، بای بای. نټ بګي د بل جام زما خل له چې چا دین خلی کس شنواره مسراجي شنواره دا چرته روانه سلمى سلمى دا یو کس وی کالمی میروالو شابی گپتون را ہوا لی تا سوی سام نی درویشتل تا سوده شابی گپت بان سکے لگا با خدا سلانا ستا یم چیزی خوبی اینم کرن چی گپتون را آگلا سما دی خورتا نا تا واری کنا زنا غوارم جان زما دی خور لز غوارم زبا گپتون سکا خا سا خور خو مالدار لگا با گپت بان سکے سلما دې تاسو په کومه ډول د مالدار د بل خبره نه ده د دې اسی خو په دا تاسو ګوري سم خو سلمان نن زه څنګه مصرف وګورم ها مال دې سلمان څه نن دې ما څنګه مصرف وګورم یو ځکه مال دې دلې ها او کنه څه دا نیټن خلی ګوره چې دا چان غلی نه دا گیفت خو دا گیفت خو د مالدارې دوه لپاره نه خو دا سې بس یو سودی د سړی خوشحالی گی تو سڑے اتاسی خوشحالی گی والا سلمان نم دیر مصرف کو پا یوزی کی دیر ہاں چھوڑ تاکی دا بل کس تارا خیجول لے خوٹردے کنخ کاری والیکم سلام چا پټو نه پای فرهاد نه راځي ګره فرهاد ول راځم فرهاد ته ما لایک شیر کړی دی فراغ دی نه نور لا څنګه ورګ دی پته نه لګی نو اته زم دا خوب ټیم چې هغه بیا راوښته دی نو کنه یا و ډیپټی 50 باندې دې دې شکورې